سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدعوا من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم مخکینی درس کی اللہ تبارک و تعالی فرمائے چه ده کم انسان سترگی ده زلالان دیشی زده و ایناد نکار و اخلی و دخلی زای قیب دلشی نو دا آیاتون و ده پیغمبران و ده یری ندکی خبری دا سی قوم تا فیده نور کئی چی کم قوم دا زد و عناد پا بنیاد باندی فیصلی کئی او بیئی پا 103 نمبر آیات کیو فرمائن چی قانون دادے چی سمر دا اللہ تبارک و تعالی پیغمبران دی نیکان صالحان دی اغید خپل واز و نصیت کی کمی نراولی دی لبهم نجات ورکو منن کو لبهم نجات ورکو اللہ وید دستور و قید مخ کے نرا روان دا و پدیبان بمخ کے وقتنو کے ام عمل کی اس ننی درس کی چید سورہ یونس اخیری رکو دا
او دوه اعلان کوي الله تعالی جناب رسول پاک علیہ السلام باندې قل چې د خدای کتاب کې راشي نو علام ابغانی رحم الله د چار صدی به وی ویدا د خدای پاک د طرفنا امر اعلان دی اعلان کوي خدای پاک خو په خلد پیغمبر باندې چې پیغمبر دې خلقو ته دا اعلان وکړي یا خلقو قران مجید کې دوه قسمه خطابات دي یو عام خطاب او وینا دا یا ایها الناس ټول خلقو ته خدای پاک د پیغمبر په خله باندې دعوت ورکړي او د دې اخیری نبی دعوت عام دی دا دلیل دی په دې خبره باندې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نفس پا بل نبی ناراضی انا خاتم النبیین پیغمبر علیہ السلام واذا اخیری پیغمبرم لا نبی بعدی زمان پس پا بل پیغمبر نرادی دا قرآن بئی او دا دین با ای او پا دے قرآن او پا دے دین بانے با خلق عمل کئی کچاو کا خورای راس پا امی او کچاو نکو نو دا ذان نقصان با خپلو کی نو قل او اے پیغمبر یا ایو الناس اے خلقو نو دا امر اعلانی دی یو خاص خطاب دی چې کله الله تعالی صرف مؤمنانو ته وی یا الذین آمنو اے دی ایمان خاوندانو نو دا صرف مسلمانانو مؤمنانو ته آواز دی اچ یا ایو الناس وی نو دا کافرانو ته آواز دی چې کافرانو مسلمانانو ټولو دا واوري ان کنتم فی شک من دینی کچری تاسو پا شکی ای زماد دین نا نو گور ادایات ساتی پیغمبر علیہ السلام وی جزع عبادت نکم دهاغ خدایانو چی دکمو خدایانو تاسو عبادت کوئی زو خدا غزات عبادت کو کم ذات چی مرگ راولی کم ذات چه جون ورکی گویا کې دیکھے اللہ تعالی مسئلہ د توحید ذکر کړه چې زه یکی آواز د اللہ تعالی عبادت کو او تاسو د آواز د پاره او د رحمت شه د پاره درې سوا بوتان ساتلی دي د هر هر بوت خپل ذمہ داری ده دا. نو قل تدیتو وای پیغمبر یا ایو الناس اے خلقو ان کنتم فی شک من دینی کتا سوئی پشکی پا بارد دین زما کی فلا اعبد الذین نویات ساتی داوا وری ز عبادت نکم دا حق خدایانو چی دا کم خدایانو تاسو عبادت کوئی سوا دا اللہ نام ولیکن اعبد اللہ الذی ز عبادت کم دا غزات چی کم ذات پا خلقو بانے مرگ راولی د مرگ نسو کې انکار نه کوي مرگ یقیني شی دی لہذا چې څنګه مرگ یقیني او قطعي دی د کرنګي په حاجاتو مشکلاتو کې برا مدد شه الله تعالی ته وایي د دین مراد هغه را مدد شي چې ما فوق الاسباب دی کني خلق دی یو بل نه تعاون اخلي قران مجید کې هم دی وتعاونوا علی البر والتقوا د نیکه او د تقوا په کارونو کې دی یو بل مددګاران شي دین مراد کم را مدد شویلی د دین مراد هغه دی ما فوق الاسباب گاڑی چلے او خطا شو او دغه ټیم کې دی خلیل سره دی الله راضی او که غیر الله راضی نو که غیر الله ترې چغول نو خطرناک کار دی وکړه او که الله ترې چغول نو پوشه چې رڑکی دی توحید او یووال پروت تی او دا بنیادی شی دی
نو چې دای باندې بس سختی را لنو دای بلات منات عزا حبل او دارنگی دی خدایانو تچغی اولی لگڑیر خلق اسم لوی زوان تچغوی د جہالت توجی نظمان دا علاقی خدیر زیادی قیلی پا کمو علاقو کی چیز خدای کتاب نوے لکی گی آغا علاقو کی ایس قسم پتن لگی غریبانان دا حس ننی خبر چی چاتے آوازو کو دا علی حجویری رحمه اللہ دتا چیزا خلق داتا ہوئی داتا خو دا مقصد دے تورکولو آلائی گنج خزانی تا ہوئی بخش بخشیدن خزانی ورکون کے دا بابا ریالان کی دا دیر لوی ولی اللہ رے دا دا بخاراو دا بخارانا راغ لوی قربانی و محنتی کری دی سولیغ زرخ و صرف اندوان دا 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 پلاس بانی مسلمان شوی دی دا فارسیوانو جب فارسیوا کشف المحجوب دا دا کتاب دے غی فارسی کی لکلے دے نو پائی کہ خپل شاگردانو توی گوردائیات ساتی رنج بخش نشتے گنج بخش نشتے اسنا چھ دا اللہ نما سوا سوک رنج بخش جوڑ کئی اچھانہ گنج بخش جوڑ نہ کئی یو اللہ رے چی غمون بدل رے کئی بیماری دا بانی را را اللہ تعالیٰ تا متوجہ شا خدای تارا اس تیرا تبے لرے کے غم دا بانی را گے خدای تارا اس پیرے خدای صبر را لطرا کے دگی طویلے کی گی نکا دا علی حجویری رحمہ اللہ چی ٹھول عمر قربانے ورکڑی دی کاغت را دی میلو پتو لگی دا چی دا دما پدے کبر بانے دا میلی کی گی ادا شرک کی گی نو تھسو یقینو کئی کوسو طاقت کے وے نو دے خلقو بانے بیرا کے خودے وے چی ما دا محنت کڑے رے دا محنت خلق نکئی بلکہ دا پاتا سو اندازو لگوئی سمرا شرکیات و کفریات دا آغا کبر بپو اس خوراتا اندازہ نشتے سولیخ منا پائیو بانے با دا بردی غسل کی دا سولیخ منا پائی نو چی کبر پا سولیخ منا پائی بانے بین دی ودا سولیخ منا پائی غریبانانو لورکا دارنگی جی کم ننو نو سور کورونا وپی آباد شی سور کورونا تبا دا اللہ دا بندگانو خیر و رسی دگی طویلے کی گیا عقل چے برباد چی کنا دیکھ بیادانی چی دا دیر لوی تعلیم افترے اغم دکا چل کئی ادیکی دم نی چی دا بادشاہ رے عقل معاش تا طول خلقو کار کئی عقل معاد نا دیر خلق لاستے سے پر دے دیر لوی پلاس پرانی خو عقل معاد کار نا کئی عقل معاش پانے اپو دنیا کپوئی گی اد دین ننا خبری ایاد زد و عینات دا وجہ نظان دیر لوی پوگنی ابل چا تاڑو دا وئی نچی گنی چی مثال طور سر زبا زان پوکم دا دی وجہ نا اندوستڑے و خدای نارادا طول مری پدری کی تیر چی ایسے پلاس ران کی نو قول تو آیا پیغمبر یا یو الناس اے خلقو ان کنتو سی شکی من دینی کچر تاسو یہی پشکی زماد دین نا فلا آبدنو دا یاد ساتی زبور عبادت نکم الذین دا حق خدایانو چی تاسو عبادت کوئی من دون اللہ ما سوا دا اللہ نا ولیکن آبد اللہ الذی زا عبادت کوم دا حق ذات الذی یتوفاکم کم اللہ چی مرگ را ولی پا تاسو بانی لکسن چی مرگ یقینی و قطعی دے او دارنگی پا دے کہ ایس کس مشک و شبنش دے دک کرنگی یو اللہ تا آواز کولو کی شک و شبا یو اللہ با سڑے را بلی و امیر تو ان اکون من المسلمین نو یو ما فوق الاسباب آواز دے یو دا اسباب و دائرہ کے آواز دے دا اسباب و دائرہ کے آواز چرک ندے راشد پندش مجتو لے دا پند را سر اجت کا اراش بیماریم ڈاکٹر لمی بودا دا اسباب و دائرہ کی دن آواز دے او مدد غستلی یو دا اسباب و دائرین اوچت اغا مدد دے چی مثال طور سرا
بیمار شوی غیر الله ته आवाज کوي چې صحت راکا. یا مثال تر سره آفت او مصیبت ته تراغې غیر الله ته आवाज کوي دکې ته چرک ویل کیږي. قل او یا پیغمبر یا ایو الناس اے خلق ان کنتم فی شک کچری تاسو یې په شک کې د ماده دیننا فلا اعبد الذین نذ عبادتکم د هغه خدایانو چې تاسو عبادت کوی. عبادت په درې قسمه باندې دی. یو ته ویل کیږي زبانی عبادت, یو ته ویل کیږي بدنی عبادت, یو ته ویل کیږي مالی عبادت. دا درې واړه عبادتونه به خدای لکه او په مسکه روزانه مونږ وعده کوو. التحیات لله مانا دا چې خلق لومن خدای استا په تعریف کې به کولو. زبانی عبادت, زبانی عبادت اوس ګورای اوجره کې چې سړی ناستی نو مونږ خدای له خلق لو کړی ګنټه تیرې شي د خدای خبرونه شي اپلان کې داسې اسمان تا او بل زمکه لرا خلاصول. تاسو وای دې ته شرک وای دک شرک دی, شرک هم دک دی چې خلل د غیر الله لپاره ټوله رستريږي. د خدای لپاره کڅوګ د ته وای چې د خدای لپاره یو پیندم انت په خپل رب باندې هم څه خبره وکړو بیا چاړای. عقل مان د سړي کار نه کوي او عقل مان چې کار کوي نو زبانی عبادت دا به خدای لکه. التحیات لله والصلوات, صلوات نه مراد د بدنی عبادت ته سجده به خدای ته لګي. د خدای نه علاوه به بل چا ته سجده نه لګي. که غیر الله ته سجده ولګول نو خطرناک کار دی وکړو. و طیبات مالی عبادت په خدای له ورکه او دارنګ د خدای د پاره به کې مالی عبادت. طیبات نه مراد مالی عبادت ته. نو تو ګور چېستا مالی عبادت څنګه خرج کیږي؟ غیر الله له خرج کیږي خلق بسوي او کنه الله له خرج کیږي د فسلار سړی کوي. نو ته مسکه دا وعده وکړه خدای سره, خدای جب به مستاره پاره چلیږي. اب بدن بتاله ستړی کوم, اب مال بتاره پاره ور کوم. اوس تیار سړی دا فیصلو کی چې مونږ د خدای عبادت کوو که د غیر الله. نو قل وایا پیغمبر یا ایها الناس اے خلقو ان کنتم فی شکن کچر یی تاسو فی شکن پشکی من دینی پبارد دین زما کی نو یاد ساتی فلا عبدو زگور عبادت نکم الذین داغ خدایانو تابدون من دون اللہ چی تاسو عبادت کوئی سوا دا اللہ نا دو نورو ولیکن اعبدا لیکن ز عبادت کوم داغ اللہ تعالی چی کم اللہ تعالی مرگ راولی امر کول او جوندی کول کئی ز خدا غرب عبادت کوم ادا جوندی کول او مڑی کول خلق الموت والحیات مرگ او جوان اللہ پیدا کرے نو زاغ رب ترا مدد شوام اجی کم یو ذات جوان او مرگ نور کئی نو دا غطوانی را مدد شوام او غطوانی مشکل کشا و حاجت روا ہوام و امیر تو ما تو کم شوی دے ان اکونا چی شمدو من المؤمنین دا مومنانو نا دا منون کنا چه دا خبر او منم او زد او عینات کی رانشم. کل کل انسان دا زد او دا عینات دا وجه نخا خبر او مرد کی کل خبر بوئی خود زد او عینات دا وجه نوئی نیمنم اڈیر خکار بوئی خود زد او عینات دا وجه نوئی نیکم. نو اللہ تعالی جنابی رسول پاک علیہ السلام تو فرمائل تا دیتو ایز خدا خبر منم نو کتاسوی منی او کنی منی که امو منل فیده مودا و که امو نمنل نقصان موده. و ان اقیم و جا کلید دین او حکم شوید ماتا و امر تو ان اقیم حکم شوید ماتا چی سیدکم زخپل مخ لید دینی دین تا حنیفن پدا سیال کی چی زیب سویم مائلیم حق تا او دارنگی بیزارم د باطل نه حنیف ویل کیږي یقصو تا همتن متوجی کیدل او تا شمن الله سے ابراهیم الله دانی مان کړی دا وای چې کوم سړی بیت الله ته مخ کوي
یعنی نیت تڑی محمد کعبی شریفی پلور کا اللہ اکبر حج کئی او سنت ختنه چې ستویلې کېږي دا کوي دا سړی حنیف دی وان اقم وجهک للدین حنیفا او حکم شوی دی ماتا ان اقم دا چې زه صحیح کم درست کم نیخ کم مخ پل للدین دین تا حنیفا په داسې حال کې چې زه مائل یم حق ته او بیزار یم د باطل نه ابراهیم علیه السلام بارک عمر دی وتبع ملت ابراهيم حنيفا اغم د شرک نه بیدار او دارنګی چې کم دنو حق تمایل او پیغمبر علی السلام وای ماتم دغه حکم دی چې زه محکوم نو الله تعالی ته محکوم د شرک نه به بیدار ایم او دارنګی د حق تابعدار بیم ولا تکونن او مکیګت اے پیغمبرا من المشرکین د مشرکانو نا کثرت تم ګور چې دا مثال تور سره ډیر کسان د بوتانو عبادت کوي نو راځه ته ګورا تخپل کار کوا ولا تدعو من دون الله ما لا ينفع او مرا بلا من دون الله ما سوا د الله تعالی نا هغه خدایان لا ينفع کا چې تا تنف نظر کوي ولا يضرك او ندل ضرر در کول جی حدیث کی راضی کو ټول خلق را جمع شي او یو انسان ته عزت ور کول غوړي خپلو کې دا مشورو کې چې دل عزت جوړو خو چې خدای ولا نه جوړي نو هغه خلق عزت نشي ور کولې او ټول خلق را جمع شي او دا نیت او اراده او کې په خپلو کې کینی چې دا سړی به عزت کاو انو بیزت کی گینا زکا نفع و ضرر دادا اللہ لاز کی دی انسان لی عزت و بیزتی ورکول دا اللہ تعالی زکا دی فَإِن فَعَلْتَ فَإِنَّكَ اِذَمْ مِنَ الظَّالِمِينَ نو پیغمبر کتا عمر مدد شووی غیر اللہ تا دا اسبابو نپورتا نو گوری تبهم دا ظلم کون کنائے ظلم دیتا وی وضع شیئن فی غیر محلی ظلمن د ظلم معنا دا ده چې کوم یو شی خدای پاک د صد لپاره استعمال کړی دی او تی هغه غیر لپاره نه استعمالې دا ظلم دی لکه کاسه ډوډۍ لرا اتی اوبو نه استعمالې کندول جام اوبو د لپاره دی اتی بل سره استعمالې کوم شی چې خدای د صد لپاره استعمال کړی دی هغه د لپاره استعمالې نو دا شکر دی چې دا هغه د لپاره نه استعمالې دا ظلم دی نو خدای ته دیل را پیدا کړي چې ټول رز بده غیر الله مت خوای حدیث کی راضی اذا فضح مدح الفاسق چې کله د فاسق فجر مت کیږي ادا سی وین دي تبو اینن د مور نه پیدا جو اهتز العرش د خدای عرش جوړ کیږي چې خدای د عرش غیرت کی راضی چې د خلق په کومو ګندګو باندې پسر دی د فاسق مت هي اوستای نو غیر الله ته چې کله دې رمضان چوي یا غیر الله دې راوبلو په د اسبابو نه پورته پیغمبرانو کتا دا کار وکړو نو تم ظالمي نو چې کله الله تعالی پیغمبر نه دانه برداشت کړي امتی نه به صبر داش کړي و اي يمسسك الله بضر فلا كاشف له او بیا فرمایل کزه انسان ته تکلیف رسوم نو دا به سوکلر نکی زچی او تن بیمار کم زل سالمی دنیا ڈاکٹران دیکی نی ادل دی سیعت ور کی چه مای دی سیعت اراده نی کری و ای ویور دی کبی خیر اچی او سڑی سر دی خیر اراده اکم دی سیعت نو دی بسوک بیمار نکی بی ذرن یو سڑی سر دی غربت اراده اکم فلا کاشف لو نو دی بسوک مالدار نکی ای ام سسکن لو بی ذرن یو سڑی دی بیدتا اراده اکم دے بسو کی زتمن نکی و ای یرید کبی خیرن دے یو سڑی دا مالدارا ارادہ حکم دے بسو غریب نکی و ای یرید کبی خیرن دا چا دی عزت ارادہ حکم دے بسو بیزت نکی و ای یرید کبی خیرن دا چا دا خیر ارادہ حکم دل بسو شر ور نکی فلا راد دل فضلی دے انداز تاو گو رئی زر سر مس استعمال کو او دارنگی خیر سر رد استعمال کو داغی وجدادا
چې انسان ته وړوکېونه کې تکلیف ورسی نو لوی شوری جوړ کړی. نو مس ټچ کېدل مس ویلې کېږي ټچنګ ته چې لوګونه کې تکلیف وته راورسی او مانی توان نو اسمانې په سر اغستی. او خیر فلا راد چې خیر ورته هر څور ورسی نو هغه پټ ساتي لکه سخت ګزاره دي کېږي و یا او سار ماخام دے وقت تیریگی الان کی خود سر کی بئی بی خیر نو خیر خلق پٹائی اشر ذرخ کارا کئی نو شر سر مس استعمال کا اللہ تعالی او خیر سر راد یسویبو بی من یشاؤ من عبادی رسی دا خیر او تکلیف دا مال او غریبی صحت او مرض حالا چاہتا چو گواری اللہ تعالی بخون کے مہربان ازاد تے. نو وی فرمایل قل اوایا پیغمبرا قل اوایا پیغمبرا اعلانو کدی خلقو تا یا ایوها الناس او خلقو ان کنتم کچری ایتاسو فی شکین پشکی من دینی زماد دیننا زماد دین بارا کی تاسو شک وی چی دے بگنی بل دین بانی نو او یادو ساتی فلا آمدو زی عبادت نکم دهاغ بوتانو خدایانو چی تاسو عبادت کوئی من دون اللہ ما سوا دالانا ولیکن زی عبادت کم دهاغ اللہ چکم اللہ مرگ راولی و امیر تو ما تو کم شویده ان اکونا دا چی شمزو من المؤمنین منن کنا دے خبر لرا دی تو ادلا و امیر تو حکم شوید ما تا اند دے خبر اقیم چی سلکم مخپل لی دینی دین تا حنیفن پدا سیال کی چی اکسو امزا ولا تکونن اللہ و امکی گا اے مخاطب دا قرآن گورے من المشرکین د شرک اون کنا هر سی سر با گزارا وشی خو شرک سر گوره گزارا نکیگی ولا تدون اے مخاطبا اوریدن کی دا قرآن آک ناری نئے او کزانا نئے مرا بلا بل سوک سوا دا اللہ تعالی نا لا ينفو کا فید بدر نکی تا تا ولا یذر کا او نب نقصانو کستا لیکن زان بتبا کی ددی شرک پا آواز بانی فان فالتا نکچری او دی کدا کار ددی نفسم قرآن دی واوری داو بیام شرکیات کے نو یاد ساتا یقینا تبشید ظالمانونا زان سرب زیاتے ہو کے و ایم سسک اللہ ہو نکچری رو رسی اللہ تاتا بذرین ستکلیف فلا کاشف لہو ننشت دی تکلیف لرا لرک ان کے اللہ ہو مگر دک یکے و اللہ بے لرکی و ایوری دکانو کئی رادو کی اللہ تعالی تا سرد خیرو فلا راد دانو نشتر سوک واپس کون کے لفضلی ہی دا اللہ فضل دا اللہ دا فضل دروازی سوک چابانے نچی بندو لے یوسوی بوبی ہی رسائی دی فضل لرا او دی خیر لرا گا چاہتا چو گواری پا بندگانو کے اللہ چی دا چاہ انتخابو کی اگئی عزت من کی اچھ دا چاہ انتخابو کی بھی عزتے کی وہو الغفور دا اللہ تعالی بخن کے دے نو دو گناونو بخنو وڑائی مہربانا دے او دیر رحم کون کے دے آواز دار چاوری دو گنانگار آوازو موری دنیک آوازو موری نو خدای تا آوازو نو کئی متوجی چھے خکلے میں آچاو رضی دی یو تنوائی دی خدای عزیر اڈل دیمان بدولت خوشحالہ کی سمرہ حاجت ملی اللہ حاجت میرا فد فقیر خدای سمرہ بیماران دی شفائی کا ملا عجل مستمر نصیب کی خدای سمرہ قرض داران دی اللہ قرضو بوجھ نبی آسان کے دے گئے توفیق ورکی خدای سمرہ بی اولاد دی نیک صالح اولاد اللہ ورکی دچا اولاد نا فرمان ایتی تا گزار فرمان بردار کی خدای دا قرآن دا من دا نجات ذریعہ اگر دے دا جنت الفردوس تطلو ذریعہ اگر دے
صحیح عقیده اخلاص زموږ د ټولو نصیب کی، د گمراهۍ بې دینۍ شرک نه موږ بچ کی، د گمراهۍ بې دینۍ شرک نه موږ بچ کی. خدای زموږ مخونه دین ته برابر کی، خدای بې دینۍ ته زموږ شا کی، دینداری ته زموږ مخ کی. خدای زموږ د اوقاتو محافظ او ناصر شي. خدای څومره پریشان حال دي پریشانۍ ختمې کی، خدای څومره بیماران دي شفای کامله عاجله مستمره نصیب کی. مردگان دی اسلام دعا کی یاد کی چې قبرونه الله د جنت ته باغچونه باغچه کی، جنت الفردوس مقدر کی. خدای صحیح عقیده اخلاص زموږ د ټولو نصیب کی. خدای موږ ژوندې خپل ځان ته متوجه کی. خدای کوم ټیم کې ته زموږ نه ساخلې د عظیم کلمه په جبه باندې جاري ولري چې لا اله الا الله محمد